وأهل بيته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: ومن هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. انتہائی قابل عزت، قابل احترام، ذی قدر وذی وقار علماء کرام او د ضلع ثوابی د دې علاقې تر ډیری او د ګرد و نواح نه راغلي زما عزتمندو مشرانو کشرانو ځوانانو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیر وخت پس بیا په دې ځای کې د ملاقات موقع نصیب شوه او په یو ډیره لویه خوشحالۍ کې موږ او تاسې راجمع یو. دا زما د ښي طرف ته یو لوی تعداد د معصومانانو بچو ناست دی چې د هغوی په سرونو دستاربندي وشوه او دا د الله فضل اور احسان دی په مسلمانانو باندې او په خصوصا اهل پاکستان باندې چې الله رب العزت په دې ملک د قرآن کریم د خدمت یو لویه سلسله جاری کړې ده. که حفاظ ګورئ د هغې څه شمار نشته. زه اکثر په دې ملک سفر کوم، چرته 10 کله 20 کله 50 او دلته دا څو تیار شو 29 کسانو د قرآن کریم حفظ مکمل کړ. دا د دې کلي دپاره د ملک دپاره ډېر لوی د الله فضل او احسان دی. او بعضې موقعو کې ځو نو هلته تجوید ختمونه وي، د تجوید سره چې دی قرآن زده کولو کورس مکمل شوی. په بعض ځایونو کې ځو نو د قرآن کریم ترجمه شروع وي، هغه اختتام ته رسېدلی، تفسیر شروع وي. نو الله رب العالمین دی په دې ملک کې د قرآن کریم د خدمت نورم سیوا کړي. ډېر وخت مخکې زه راغلی وم نو دا د چا باغ چې دی حضرت قاری اسامه شهید رحمه الله، نو د دې پروګرام دپاره هغه به زما نه ټایم اخیستو او د جمعې روز داسې چې زه د جمعې په ورځې بار پروګرام له نشم تللی. زما خپل جمعې په ورځې ډېر لوی میلمانه راځي د لرې نه، نن هم د لړکانې نه میلمانه راغلي، منډي بهاودین نه راغلي. نو هغې ما دغسې پرېښوه او دې ځای ته رالم صرف په هغه زوړ یاد چې زه به لاړ شم، خیر دی دی به خوشحاله شي، په ما که لږ تکلیف راشي نو هېڅ خبره نه ده، خو چې دی خوشحاله شي. نو الله دې موږ ته د دین او د قرآن خوشحالۍ بارها نصیب کړي. دا ډېر خاص خلک دي. ستاسو ممبر صاحب هم ناست دی، ناظم صاحب، تاسې ته دا پته ده چې په دنیا کې خلک دا وایي چې پلان کې اوچت سړی دی، دا د ایم پی اے خاص کس دی، دا د ایم این اے خاص کس دی، یا دا د وزیر اعلی خاص کس دی، او بیا چې د وزیر اعظم خاص شي هغه بیا ښه ځان ته اوچت وي. یو خدا نسبت دی او بل نسبت د دې عاجزانو دی چې د سفر د لاندې یا په یو جماعت کې یا په یو کچه مدرسه کې ناستی او سار د بانګونو نه مخکې را پاسېدلی او په معصومه ژبه قرآن ته ناسي
او یو آیت سو کرته دوهراوي. دا کم خلق ته د دې عظمت د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په جواب واوري. نبی علیہ السلام وی ان لله اهلین من الناس، ان لله اهلین من الناس، دے خلقو کی بعض اہل اللہ وی. سوکوی اہل اللہ، اللہ والا وی. خلق پتہ نشتے اللہ والا سوک دا چرسیان بنگیان را پاسوی دا اللہ والا دی. سوک چے دے ززان بے حال اینی خبر خلق وی دا اللہ والا دے. سوک کالو سر نلام بھی خلق وی دا اللہ والا دے. دا سیدھو کنا دا بلا سنو کی کڑے و پخپو کی پرتی خلق وی دا اللہ والا دی. خوراشی دا اللہ دا حبیب نا تپوس کو جد اللہ پیغمبر وی ان للہ اہلین من الناس، بے شک پر خلقوں کی بعض اہل اللہ وی، اللہ والا وی. نو صحابہ کرام وی من ہم یا رسول اللہ، سوک دی اگا اہل اللہ، اگا اللہ والا پتی بندگانو کی سوک دی. جواب آورے تردیری والاو. نبی علیہ السلام وی اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتہ، قرآن والا ہم دغا اہل اللہ دی، ہم دغا دا اللہ خاص بندگان دی. کچاتا نہیں معلوم اگو رہے قرآن دا چا پلاس کے دے اللہ والا لٹوئے ملک گرزے. چرته یو الله والا نه دعا وغواړو، چرته یو الله والا ته درخواست کو مال دعا وکا، چرته یو الله والا خدمت کو چې الله پیرانه رضا شي. نو الله والا درته خیم د الله پیغمبر وی اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصته، چمدا خادمان دا قرآن، امدا عالمان دا قرآن، امدا چدے مبلغین دا قرآن، داعیان دا قرآن، ناشرین دا قرآن، مدرسین دا قرآن، معلمین دا قرآن، متعلمین دا قرآن چدی امدا خلق اہل اللہ دا اللہ والدی وخاصته او دا دا اللہ خواص دی. ولی بنوی چی سار پاسی دلی او شپشی دے قرآن تناسی، غرم قرآن تناسی، مازیگر قرآن تناسی، او دی دشپی قرآن تناسی، دا دی سینے دا قرآن دا پارا لوخی او کٹوے گرزی دلی دی، دا دی جبی چی دے پاغی باندے قرآن جاری دے، دا دی دماغ قرآن یادی، دا دی سینوں کی قرآن دے، او دا دی پستر کو باندے ہر وقت قرآن لگی، او دا دی نظر پا قرآن لگی، او بلو آوری دے پا وگنو ہر وقت کی قرآن آوری. نو کہ اہل اللہ لٹائی ورشا دغ خلق اہل اللہ دی، امداد اللہ خاص بندگان دی، او دا دنیا دارو خاص شکل رازی. نو خلق ورطا سرکار پیٹو گوڑی دا چی گاڑی نا کوزیگی نو ریڈ کارپیٹ ورطا گوڑی دلے. او دے آجزانو لخدا سوک نکئی، خو چونکہ دا دی مقام مرتبہ اللہ تمالوم دا دا اللہ پنیز دیر شان والا دی. او بیا چکم دا دین خبردار دی اگئی تا پتا دا چی دا دی مقام سوم رو چتے. نو دیتا دا کارپیٹو دا قالینو نو غڑاولو ضرورت نشتا دے. دی چکل قید سپارا قرآن راو آخلی اور آروان شی. نو ان الملائکتا لتزو اجنحتها رزن لطالب العلم، دا اللہ ملائک دا دی دخپو دا لاندی نورانی وزر غڑوی، دا دا دی شان دے، دا دا دی استقبال دے. او دی چی قرآن ہوئی دغا محفل ملائک ارچا پیرتا اور آتا ہوشی. او دا اللہ حبیب دا دیر عجیب ارشاد دے. شعب الایمان کی امام بحقی رحمہ اللہ ذکر کرے دے، صحیح حدیث دے. نبی علیہ السلام ہوئی پا عام و حالاتو کے تردیری والاو دا قرآن خدا شان و کمال دے. کلا چی داوی لکھی گی ملائک دے مجلس کی گیر چا پیرتا اور آتا ہوشی. خود کلا چی پاسی دشپی تحجدولا. اللہ دی منگلہ دا توفیق راکی، دا پا زور او پا طاقت نہ میلاوی گی. دا بس دا اللہ یو خاص انعام دے چی پچاو کی او دے ٹیم از را پاسی چی مخلوق تو ادئی او دے اللہ را پاسی زان تا ادری. دا قرآن پا دے عظمت لگ زان پویا گئی. نبی علیہ السلام اذا قام احدکم من اللیل،
کله چې تاسو کې څوک د شپې تهجد لپاسه موز کوي نو مسواک کوي مسواک خو کوي برپور انداز سره مسواک کوي چې خلوم پاک شي ولی زکا په دې ټیم کې چې کله ته ودرېږي او قرآن وای نو د حدیث الفاظ واوره ان الملکا یضع فاه علی فیه ملائکہ عامو حالاتو کی گیر چاپی رکینی خود پتا حجدو کی چا قرآن وے نو بیا ملائکہ راشی او دا خپل خلد دے قرآن وے ان کی دخلے دبری کی دی سبحان اللہ اللہ اکبر دورانی مخلوق تے کنا ان الملکہ یضع فاه علی فیه خپل خلد د پخلی باندې کی دی ما يخرج من فيه الا يقع في فيه الملك او د دخلینا چې سرا وزید د ملائکو په خلی کې لګي د فرشته دا خلد خپل اولو دا الله اکبر چې خلی بیانای دا خپل قدمونه دومره اوچتي چې دې ته ورله وزر وړي نو د دین علاوه بل با اهل الله سوق وی بل با د الله خواص سوق وی یو سړی چې د تسبق ګوري دا پخپل اسپک وی یو سړی چې د حقیر غني دا اصل کې پخپل حقیر دی د شان نه خبر دا ډیر شان والا عظمت والا مقام والا دی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما وَيَزَعُ بِهِ آخَرِينَ اللہ دا دے قرآن پر ذریعہ دیر قومنا دیر خلق پورتا گئی شان مومی دا دے پورتا قولو خویو دا دے چے فضیلت ورطا میلاویگی شان مرتبی ورطا میلاویگی جنتون ورطا میلاویگی خود دے یومان دادا چے ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما دا کم قوم اخلاق خرابی نو چے دا قرآن اخلاق ازدکی نو داغا شان اچت شی اخلاقو کی اچت شی تو چی پا تجارت کی گڑبڑ گئی دو قرآن مطابق تجارت شروع کی نو قرآن آگا پا تجارت کی پورتا کی جج دے قاضی دے پا عدالت کے ناستے چی دو قرآن مطابق فیصلہ کی نو قرآن دل پا دغزے کی شان ورکو حاکم دے حکومت اقتدار دو قرآن مطابق چلئی نو ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما اللہ اغلب آغذے کے شان اچت کی پور کی دا قرآن مطابق زندگی تیرے او جن تیرے ستاد کو دا زندگی کی بتا پور تکی شان بدر کی یعنی قرآن سرا چے پکم تعلق او پکم شعبہ کے تعلق و نسبت لرے طالب داغی مطابق شان در کئی دائے دا دنیا شان دے او کلچ مرشی بیائی ہم اعزاز دے بیائی ہم اکرام دے تاسو گو رہے ہے زمان ملگرو خادم دا قرآن عالم دا قرآن چمری دا دی جنازے تو گو رہی او بیا دا نور و خلق دا جنازو تو گو رہی تاسو ته پته ولګي جی څومره عاجز عالم دی خو چې کله د جنازه پورته کیږي خدای خبر د مخلوق د کم ځای نه راوځي د دغه بادشاہت الله په دې ورځ ښکارا کی چې بادشاہان دا نه دي بادشاہان اصل دا دي خو چې روان شو خلکو ته په دغه ورځ ښکارا شي چې الله دا خو ډېر لوی عزتدار او دا خو ډېر لوی شان والا عبد الله بن مبارک رحمه الله اللہ دا ہارون الرشید لردا گوری دا محلنا جوزے کے محل گوری خلق لگیا دی لاری کسی جارو کئی سپین گیری لگیا دیا دا خلق پا ساختہ دے پورا کلے راغل دے او دا خار صفا کئی او کلے چے دے بس آئی چمکاوئی لگیا دا سی چلے اگئی دا پیغمبر دا احادیث و خادم را روان دے سوک دے عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ را روان میں دی چگی کری دی لوری دا بادشاہ لور دا وی بادشاہ ہارون زما پلار نہ دے ما تا خودنن پتو لگی دا چے بادشاہ آگا دے چے خادم دا پیغمبر دا دین دے زما پلار تا خود چے خلق ادری گی نو دا دا ڈنڈے پزوری ادری گی دا سے دا ادرولی یو زی که دا سے کارو پی خور کی دے بڑا بیر سر چرتا پروگرام لروانو ما نو یو دو پولیس والا ولاړو اللہ سر نو ادرے گا کمال تمہیں ادرے گا ادرے سڑے لگا خواب منگا بو نزائی مائی بو دے کینے مازیگر ٹیم دے شونڈی وچی دی نو چکے ناستا نو یو بل سر لگیا دیا پاو بدو را دے شروع کرا میں سے چل لے سڑیا یو مردار را روانو دا سارے ودرولی نو روٹے خوڑ اللہ نو چیس کر لے نو بس کر لے نو آغا تے بدے را دے چی سوک پاو
نو یو ودرېده دا دی او یو دا ودرېده دي چې ولاړ دي خو په مینا په محبت سینې کې محبت دی په زړه کې محبت دی نو چې لوري دا منظر ولیدو نو هغې بادشاهان خدا دي ټیک دا د دې لباس به دومره اعلی نه وي خدا دا اللہ پنی شان والدی او اللہ چیدے اللہ دا حدیث الفاظی ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اموالکم اللہ ستاسو صورتنو مالونو تنگوری اللہ خو آغا ستگوری چستا سے پزڑ کی دی ولیکن ينظر الى ما فی قلوبکم او دتی پسینوں کے قرآن پروتے سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نسوے دے کعبے نگیر چاپیر علی گیا دے طواف کئی کلا کلا سوچ کم حافظ ابن کثیر البدایہ و نہایہ کے لکل لی وی طواف کہو بادشاہ راگلے دے دا وقت کی بادشاہ دا غنم دے حشام ابن عبد الملک ابن مروان دا بادشاہ خلیفہ دے عمر راگل لے طواف کئی نوچے دے عالم تے قتلی دے لوے عالم دے وقت سر زور غنی پٹکے دے بسارا نن سبا خود پټکیم داسې راغلی چې هغه ډېر قیمتي دي که نه عارف صاحب نو هغه سره چې زوړ غونې چیرړه غونې چاپېره کړې وه لباس هم داسې تقریبا تاریخ هغه الفاظ دي چې 12-13 درهمو نه زیات پیسې پې نه وي لګېدلې 10-12 روپو ریمال ته چاپېره دی څنګه چې یو کس ته چا وی چې یاره سړی ولیدو نو هغه ته وی چې ته د کم پیغمبر کلمه وایې هغه خو لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وایي نو هغه ته خو د محمد رسول الله کلمه وایي خو دا پټکې دی د نوح علیه السلام کلمه وایي مطلب دا د هغه وخت دومره زوړ دی نو چې هغه جامې ورله ولیدلې نو بادشاه لاړه داسې په دې اوږه ورله لاس کې خو څه وایي ورته په کعبه مطاف کې کعبة الله ته مخامخ وایي سلني حاجتن څه ضرورت وي حاجت وي مانه وغواړه ستاسو غوږ دی څه وایي سلني حاجتن څه حاجت وي مانه وغواړه الله اچھا زمونږ غوندې کس چې محمود ته یې بیا دې موته بادشاه وایي الله په خپو ته لاس کېده راکوه نه هغه چې ورته داسې وکتل چې بادشاه دی او بیا د بادشاهانو ځان ځان له مزاجي نو هغه ورته یو دم وایي انی لا استحی ان اسأل غیره فی بیته مالا حیا راضی چې زه د الله په کور کې د الله نه علاوه د بل چا نه حاجت غواړم الله اکبر په کور کې د الله یم او د مالا حیا راضی چې اوس هغه پرېږدم او ستا نه حاجت غواړم نو دا خبره خو ډېره جوره وه خو بادشاه باندې بده ولګېده دا خو ځان له یو موډي نو چې بادشاه باندې بده ولګېده نو تک سور شو خو دته یې څه ونه وي اوس تاویږي او په دې نظر دی چې زه تپوس خو به ترې کوم پرېږدم یې نه نو چې څنګه دا سالم بن عبدالله د بار ووتو د حرم نه چې څنګه دی د حرم نه بار شو بادشاه ورپسې را بار شو بار یې بیا راونیوي اوس به خو غواړي اوس خو د الله د کور را بار شي که نه الله هغه اوس په ضد دی نو چې دی پوه شو چې دی مې نه پرېږدي نو هغه ته ودرېد وي امن حوائج الدنیا ام من حوائج الاخره خامخا مې نه پرېږدي نو اوس راته دا ووایي د دنیا حاجت د نه وغواړم که د آخرت اوس ووایه کم حاجت ته نه وغواړم بادشاه حیران شو هغه وایي د آخرت حاجتونه خو زما په وس کې نشته دی نه دي خو د دنیا څه حاجت وغواړه نو جواب واورئ لږ ورته غوږ شئ یو دم ورته وایي سالم وایي چې د آخرت هغه ستا په وس کې نشته دی او د دنیا زما حال دا دی چې د دنیا د مالک نه زه د دنیا سوال نه کوم نو چې مالک نه دی د هغه نه به څنګه وغواړم دنیا خو زه د دنیا د مالک نه هم نه غواړم نو چې کومې مالک نه دی وي د هغه نه به څنګه وغواړم بادشاه مخ پړسو په بله غاړه روان شو ما عرض کو چې حقیقي وګورئ دا خلق بادشاہان دی دا خادمان د قرآن دی ہاں وقت دے در سر راشه قرآن کریم تخپل بچی وقف کئ دا نویم چې هر سړی دی مولا شي دا نشي کېدی هر سړی دی په جماعت کې امام ولګي هر سړی دی خطیب ولګي نو دا نور به چرته ځي
جی دا سده کنه دا خود دنیا نظام دی یو ډرایور کو نور سره سورلای کې نولې یو بادشاہ کو نور سره کتر آیا کړه ټول خو نشي بادشاہان کې دی نظام دی د الله خود دومره خبره ده چې خواهش تمنا د هر چا پکار ده چې اول خو مال قرآن از د کول پکار وي دا پکار و چې ما از د کړې خو کم از کم بچې مې دي از د کی ټول نه نو یو خو پکې د قرآن عالم پکار دی چې په دې کې د خو چاته متازی پاتې نشي کنه چې صاحب کور کې یو عالمي ته بل ته نه محتاج دا سیدا کنه دا اور دراته پنجاب کې یو کس لاهور کې میلاو شو نو ډېر لوی افسر صوبایي سطح باندې دا څه خسته ګیره وسپینا درې کال راته پاتې دي ریټایرمنټ ته نو لاهور بیگم پورا پروګرام کې میلاو شو جړلې ما ته وی په ډېرو قبرونو می جاروګانی وولې دي د خپل خلې نه دا خبره راوه چې تلم به د قبرونو خاورې او ګټې لوټې می سټلې خو ستا بیان می یو واورې بیا مې نور اورېده شروع کړه الله تعالی زندگی بدل کړه اوس مې دا ګیره ده وی مور مې مړه ټول رانه خلاف شي او ما په خپل جنازه پړاو کړه هغه ته موږ هم دقه غواړو چې هر کس دومره شي چې هغه د خپل مور جنازه کولی شي د پلار جنازه کولی شي چې دا محتاجي ختم شي نو چې کله دا محتاجي ختميږي نو پوه شه چې دین باغ وخت ډیر په عروج بیا چې کچه هر سړی به عالمي پوهه بشي او نور دا نه ده ته د قرآن پوهه ولرا تاجر هم شه تا نه منه کوي قرآن ته یو بهترین جج لگا قرآن ته منی کوي بلکې قرآن خو پکاروم تعالی دی ته وزیر شه قرآن هم پوهه شه ته یو بهترین سپاهی جوړ شه خو په قرآن ځان پوهه که دا د زندګۍ د هر شعبې دپاره دا د یو طبقي کتاب نه دی دا د انسانیت کتاب دی